Singa, singa, suco. Ah, quando é na baixa riba, com o na cusca, se girar, tá com a membrana, quilha. Amém. Embraste, manque. Embrando a garibana, absare. Embrando para a garibana, lecise. Embrando da. خدا درجه زیاد کی عمران نگی مرے عمران کی مال مرے آمین او نواز شریف دا اللہ سر و سر و آخ معلوم یا کلام پاک بخات آمین آمین او پتالیب کم بپسیق اخیری ریزی سمید ها او کول یا بپسیق چیزا نواز شعبہ شریف پسیق نواز شریف تا نکو مدابا شعبہ شریف تا خیلی را تکو ما نواز شریف تا اللہ خوشانا السلام علیکم قدر مندو سلمانو پایما قدر مندو تاسو دا دی ابای دا ویڈیو دا ابای دا وینا دا ابای دا الفاظ غوری دا گورو چی کم دی دا عمران خان پا بارکی اغا کبی دعاگانی وکڑی چی کم دی دا دی بل وز موجوده چی کم وزیر اعظم دی بلی چی کم دی رور دی گورو چی کم دی اغی تی کم ازار کمی خیره وکڑی تاسو غوری دا دا ابای چی کم دی دا ضعیف دا بودای دا دا دی نا پورا علم پورا معلومات ورتا امن نه خو هغه صرف دې اندازې ته ګوري چې ګوره د چا حکومت خو د چا حکومت چې کم دی خلق تبا کړه خلق یې کم دی غر کړه خلکو ته چې کم درد او کم تکلیف ورسولو ګوره چې کم دی هغه عمران خان چې د هغې سره چې کم دی د بوډایګانو دعاګانې د ابایګانو دعاګانې د مشرانو دعاګانې د ماشومانو دعاګانې د بېوسه د غریبو د ګونګیانو لیونو دعاګانې ګوره چې کم دی د هر چا محبت د ده سره چې کم دی شته ولې وجه څه ده دا سړی حقیقت کې چې کم دی په پاکستان مین دی په پاکستاني قوم چې کم دی مین دی په پاکستاني قوم سره مینه لري محبت لري د خپل وطن سره محبت لري د نورو ملکونو چې کم دی په زړه کې د پراپرټي د اوسېدو دغه سوچ نشته اور چې کم دی تاسو ولیدا تاسو وکتا چې بار ملکونو کې چې کم دی د لپاره دعاګانې کیږي د لپاره چې کم دی روډونو ته خلک راوځي اور چې کم دی د الله تعالی یو عزت یو مقام ورکړی دا څه چې کم دی په تاسو د خلکو دعاګانې دي د الله تعالی بندګانو حق او سچ پیژنئ صحیح او غلط پیژنئ ویښ شئ پاکستانی قومه الله تعالی هغه وکړي چې زمونږ ټول پاکستانی قوم چې کم دی پکې خیر وي پیدای هغه وکي الله تعالی ګوره چې کم دی دا سړی دا الله تعالی یو مقرا کړی ده یو هیرې را کړی را دی چې دې قدر وکړي خو هغه بچی بچی چې کم دی خان صاحب خبردار کو پوه یې کو خیارې کو د کرپشن وغیرہ وغیرہ د پاکستانی قوم هر سړی چې کم دی خیار کو ده نو موږ له پکار دي چې داسې سړی قدر وکړو ګوره چې کم دی داسې سړی را نه ځای نشي ګوره چې کم دی الله تعالی یو مقرا کړی ده راځئ چې د دې نه فایده والو چې داسې سړی قدر وکړو بچی بچی هوښیار کو بچی بچی خبردار کو دا خو تاسو کتلي وو چې کم دی بل خاندان وو هغه به راتله خپل حکومت یو تړه وو بل تړه وو چې کم دی په پاکستاني قوم به لوبې ویمې کولې نن هغه ته یو ډکې ولاړ دی چې کم دی یو طرف ته دیارلس وارلس پالټی یو طرف ته چې کم دی یو کس د هغې مقابله نو د ده سره صرف چې کم دی د الله تعالی مرسته او امداد ورسره دی او د داسې خلکو دعاګانې ورسره دي د داسې مشرانو دعاګانې ورسره دي د داسې بوډاګانو د داسې بزرګانو دعاګانې ورسره دي.